درنه زمایم خبر مولا حسن اخون د دوکو دویو د جدي سارني غختنه وکړه سلام ستړي مشي وخت مو په خير پامکړه د نجم مهم خبرته دوستانو پر احلسره فيديو کې وروه کچیر مزمه یوټیوب چینل نو سبسکرایب کړئ نو پر درنصر افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زمنګ نوي او تازه مهم خبرونه تر تاسو تر ورشيږي دا طالبانو د حکومت رئيس الوزرا مولا محمد حسن اخون د روجي د میاشتي پر را رسیدو سره ل چاروا وګختي چې د خوراکي توکو د بيو د زیاتوالي د مخنيوي لپاره جدي څارنه او اړین اقدامات وکړي د طالبانو تر کنټرول لاندې د بخترخبری ایجنسی د راپور لمرخي مولا محمد حسن اخون په یو خبراره کړي بیان کې د روجي میاش د ټولو مسلمانانو لپاره د یو فرصت بللې چې یو د بل ترمنس خوخوږي وخي او لېوالي کار واخلي او د بيو وسو او بي وزلو لاسني وای وکړي د طالبانو د حکومت ترې اصول وزرا پروژ کې د نرخونو د کنټرول لپاره د دا غوښتنه داسې محال کوي چې نړیوال بانک په خپل ورستي راپور کې ویلي چې په پا افغانستان کې په دې ورستې کې د خوراکي او غیر خوراکي موادو نرخونه راولېدلې سارچینا ځاتوي په لاندې محال کې دغه وضعیت له مالی پلوه د ژوندګالو کورنۍ او په ګټوي خو د دې بانک په حواله دغه وضعیت کولای شي لوی اقتصادي جن رامن ستکړي په تیر وختونو کې لیدل شو چې معمولا دروږې په میاشت کې د خوراکي او غیر خوراکي موادو بای لوري شوې دي دوستانو داودونو له شمذ کله خبر چې غوړن تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نوم د اوس افغان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ درбя خير چاري خو